جنې غوښتو سره د نکاح سره او دومره هم مثلا خو ځینې علماء نن سبا ذکر کوي هغه دا چې د واده نه مخکې فحص کول، فحص مطلب یې ټیسټ کول الک له جنې له نه داسې لازم نه دي په شریعت کې او نه چا باندې جبرن دا کار کول پکار دي چې ته به لازم دا چل کې الا دا چې یو سړي ته پته وي چې په هغه کې یو داسې مرض دی چې هغه مرض مخکې د واده په ژوند باندې نقصان اچولی شي. یو لکه دا پته ده، یو کور ورته دا پته ده، هغه په کار چې د کور د الک ټیسو کې دي نه چې پردی جنې کور تباه کړي، یا یو جنې ته پته ده چې په ما کې دا مرض دی او کور ورته دا پته چې د جنې کې دا مرض ده، غوړه په کار چې د واده مخکې ټیسو کې چې د جنې روان چې کوم ژوند دی د واده په دې باندې نقصان پرې نه وشي. دا احتیاط خبره نو لازم نه دي، خو اله چې یو سړي ته خپل ځان معلومي، یو جنې ته ځان معلومي، کور ورته پته چې مثال کې بده کې دا مرض دی، دا مرض د الله سبحانه وتعالى مرض راوستون کې او شفا ورکون کې هغه د هیڅ شک نشي، خو اسباب خوشتي، اسباب خو موږ منو نه دینه د پته لګي چې کې دیش والله عالم چې مستقبل کې د ژوند خراب شي یا د بچو ژوند خراب شي د مرض د لاسه نه دې وخت کې احتیاط وکړ دی او کله ټیسټ سره دې لپاره کې چې د مرض پته ولګي نو ان شاء الله دې کې به سحر جنې بلکې چې سړي ته پته لري چې د کې مرض دی نه غل پکار دی چې دا ټیسټ وکړي. په دې باندې دلایل علما د قران او حدیث نور کې کوم دا وایي چې بچا باندې جبرن دا کار نه کول پکار چې سړی مرض پکې نشي او ښکار مرض هغه ته نه ښکاری نه بجنې کې غوړنه پکار چې ټیسټو مشتونو کې الا دا چې سړی کې مرض ښکار مرض جنې غوښتل چې الک زی نه الته دا مسله راځي چې الک جنې ته کته شي او کنه او جنې الک ته کته شي او کنه دا غټه مسله ده او غټه مونږ ته غټه جوړ کړي نور په شریعت کې دا وړه مسله ده. خو د ځینې مسایل دي چې وړه مسایل مونږ ته غټ جوړ کو، یعنی واضح قرآن او حدیث کې یو مسله راغلي مونږ به چون کې چنانچه ولې او څنګه دا کیسې شروع کو. او د رسول صلی الله علیه وسلم ډېرې طریقې دي، مثال کې په مانځ کې، په اودس کې، په نور عبادتو کې هغه مونږ نه کوو. مسله وړه کوم ته کې مسله خو چون کې چنانچه غټه کړي د کوم سړي ته حدیث راورسي چې رسول صلی الله علیه وسلم چې کله په منځ باندې ودرېدو د منځ په اوله کې د تکبیر تحریمی سره د اول په چې الله ګوري دې سره بل سنو چې تول به د رکوع سره چې تول به رکوع نه چې را پاسې سره چې تول تقریبا ټول آثار چې برجمه کې سلور آثار په دې باندې دي علماء په کتابونو لیکي. دا اصلنده مسله وړه مسله خدای چې د پاره چې څوک د رسول صلی الله علیه وسلم په سنت مینی چې شریعت سره مینه لنډه مسله ده. څنګه رسول صلی الله علیه وسلم مسکو بخاری مسلم کې ترمذی نسائی ابن ماجه نور چې څومره حدیث کتابونه موږ ته صحابه د خبره نقل کړي ده چې رسول صلی الله علیه وسلم به دې مسکو خبره ختم شو او د مؤمن سړي لپاره او چې چا په زړه کې کوګوالي نه دې خبره تاوی راتاوی څنګه اولي څوک بسوي پلار بسوي مولوی شه بسوي کتاب بسوي خبره نه غیر جوړ کی هنه کا خبره وړي چې سره په عمل وکړي. نو دا څنګه مسله ده چې جنې الک ته کته شو کنه الک جنې ته کته شو کنه دا مسله قران او حدیث کې واضح راغله دا جایز دي بلکې علماء ته مستحب وي. موږ د درس په دې منځ کې همیشه د کسان ته تنبیه ورکوي چې درس کې نه موبایل بند ساتي، اكو موبایل بندوي نو او یو سړی تاجری یو سړی کارونه ډیری او ضروري ټلیفون درځي هغه دي سایلنت کی سامیت ونی کی نور الله د پاره د الله په کور کې سړی کینی دینی خبرې اوري دا پر خیر د موبایل بند ساته او بیا په دې موبایل باندې ډاټا لګول کوم چې وس منغ ووري دوراله د سندري دا حرام دي. دا د الله په کور کې ډیر حرمت خزیه تیږي چې د الله د کور به دی او د الله د کور نه بهروم د حرام دي. او زه غالبا د خپل ورونو په موبایل باندې ډاټا لورم دا کوم چې وس لګي درو دا او حجت څه دې زمونږه ولې لګولې وي आवाज تیز دي نو چې د سندري आवाज تیز هغه بلګي سندره دا आवाज تیز دی نو مته د आवाज تیز د بس به لګاو چې आवाज زیرو دی به م لګاو نو ساده ټلی به دې من لګاو یو خدای چې به دې باندې الله سبحانه وتعالى بدی خبکی او د دې ذکر چې هغه نه فرمانی دي انسان به ګورانګاری دوی د الله د کور به دی تر چا په کور کې ناشي تر چا د دین خبرو ته ناشي هغه ادب او احترام کو. دریم دا زما خپل نظریه ده
چې دا د مروت او د سړیتوب نه خلاف کار دی. د هغې داسې اوس یو سړی دی، مشر سړی دی، ږیره کې سپین لګېدلي دي، یا یو سړی دی، عام سړی به ږیره کې سپین د سره شتي نه ځه، سړی به بد ښکاري، سپک ښکاري. مجلس کې سړی ناست او درس سړي ته سندره راشي، لکه که د شریعت ته خبره ترې وباسو، موږ به زه لږ ساعت له به د شریعت ته خبره وباسو. شریعت کې سندرې حلال دي که حرام دي، دا مسله د سیټ ته کېده. انساني فطرت له به راشو، د خپلې معاشرې له به راشو چې موږ ته چې کوم تربیت خوی شوی دی، کوم موږ چې کوم زده کړي دي، کوم اصول او آداب دي زموږ، هغې کې دې کار باندې انسان بد ښکاري او سپک پې ښکاري. تاسو ویدلي دا خلک په معاشره کې چې کوم سړی سندرې مندرې وایي، ګډېږي را ګډېږي، دا ډولونه مولونه وایي په ودونو کې، په یو شي کې بل شي کې، دا سړی به د معاشره کې سپک وي، ولې ځکه چې کار یې سپک دی. خو نن سبا د ټي وي او ډش برکات دا دی چې هغه سپک کار چې کوم په موږ کې و هغه یې دروند کړی. نو چې کوم سړی سندرې وایي او ډمي، هغه ته خلک فنکار وایي، هغه ته خلک اداکار وایي، نوم یې وله بدل کړو. موږ به ورته ډم وایي، او جنۍ چې کومه جنۍ د هلکانو په مخ کې ګډېږي او خپل عورت ښکاره کوي او خپل جسم ښکاره کوي هلکانو ته، په هغې باندې پیسې لي، پخوا به یې داسې جنۍ ته رنډۍ وي. دا معروف دي زموږ په معاشره کې، رنډیتوب دی ته وایي چې جنۍ د هلک په مخ کې پردي هلک په مخ کې ګډېږي او هغه نشې تماشې کوي، جنۍ ورته تاویږي راتاوي. اوس هغه نوم بدل شو او نوم ورله کېښود اداکاره ده او فنکاره، صرف نوم بدل شوی، نور حق شي حق دی. نو دا د دې ډش او دغه برکات دی چې دا سندرې به مونږ کې عام کړي. نور که د شریعت تیزم لرې کړه که نه، نو هم زموږ د معاشره کې، زموږ په پښتو کې دې کار سره سړی سپک ښکاري. سړی دی هوښیار انسان دی، د هغه په جیب کې درس سندرې راشي، یا په ګاډي کې سندرې لګولي اواز ورته کړي، دې سړی سخت سپک ښکاري. یعنې د مروت نه خلاف خبره ده. او سړی بیا دا سوچ کوي چې زه به دې سړي سره ملګرتیا څه وکړم، زه به د سره غم خادي څه وکړم چې په ده کې دا قسمه سپک صفات دي. نو کوشش دا کوئ چې ځان د غلطو کارونو نه لرې ساتي. په شریعت کې هم حرام دي، انساني فطرت کې هم ښه کار نه دی. دا سندرې لګول دا حرام دي. په موبایل باندې بهر د جومات نه ګورئ چې جومات خبره نه کوو، بهر هم حرام دي. او په جومات کې حرمت ښه زیات شي، ځکه چې د الله د کور بې ادبي دې وکړه. خیال کوئ چې دا قسمه سندرې موبایل کې مه ساتئ. او دا موبایل خبر مخې لراله، ځکه اوس که منځ کې پرېږدم نو دا موبایل ګورې په سړي باندې ګواه کېږي. ګواه داسې شي لکه مثال کې یو سړي بس موبایل کې دننه سندرې پرتې دي او فلمونه پکې پراته دي، یا والعیاذ بالله نن سبا لغړ فلمونه په دې کې دننه پراته دي، د جنکو تصویران پکې. دا موبایل په ده باندې ګواهي کوي د قیامت په ورځ، دا په ده باندې ګواه دی. او کله داسې وشي چې یو انسان مړ شي ساتي وځي، ځکه چې د مرګ خو موږ پرچې نه راوړي چې موږ پلاني تاریخ باندې مرو. نو دی مړ شي په قبر کې کېښودی شي، او په قبر کې هغه ملایک پسې راشي، منکر نکیر تپوس دې کوي، او د ده نه تپوس کېږي، او د ده موبایل چې کوم په دنیا کې پاتې شوی هغه د سندرو او د غلطو کارونو ډک پروت دي. نو دی به په قبر کې څه جواب ورکړي، او دی به په قبر کې څه ووایي چې د ده موبایل په خپله ګواه دی، اوس هم ډک پروت دی. اوس پکې هم هغه سندرې شتي، اوس پکې هم هغه تصویران شتي، اوس پکې هم هغه غلط کوم فحش ویډیوګانې چې دا پکې موجود دي. دا د دې قسمه کارونه لرې ساتئ. نو جنۍ هلک ته کته او هلک جنۍ ته کته چې کله غواړي، دا بالکل جایز دي د شریعت په رڼا کې، خو د دې څه آداب دي او شروط دي چې دا شروط او آداب پکې نو بیا هلک جنۍ ته کتی شي او جنۍ هلک ته کتی شي، خو د شرطونو په رڼا کې. او په دې کې درې قسمه خلک دي، درې فرقې دي. اولنۍ فرقه هغه ده چې هغو هلک او جنۍ له دومره اختیار ورکړی دی چې د شروط او د آدابو پکې سره لحاظ نشته. نو چې هلک راشي جنۍ غواړي، ګوري ورته نه، بس دا جنۍ د ځان سره بوځي پارک ته، هوټل ته، یو ځای کې ګرځي بل ځای ګرځي، څه چلې وایي چې دوی یو بل وپېژني. اوس دا هغه خلک دي چې کوم د حد نه وړېدلي دي، او دا غالبا د انګریزانو نه او د هندوانو نه متاثره خلک دي، د فلمونو نه. دویم قسم خلک هغه دي چې دا په غلطه دي، او هغه زموږ معاشره ده چې بالکل هلک جنۍ ته نشي کتی او جنۍ هلک ته نشي کتی. ښه که ته ورته دا ووایي چې دا خبره د شریعت کې دي جواز شتي، شریعت خو دا جایز کړي، نو دې ځای کې هغه د شریعت هم مقابله کوي، خو خپل چې کوم رسم او رواج دی هغه نه پرېږدي. دا خلک هم په غلطه دي. او په منځ کې هغه خلک دي کوم چې په حق باندې، کوم چې قرآن او حدیث نه خبر دي چې او دا کار جایز دی، خو داسې نه دی جایز لکه څنګه چې دا اولني خلک کوي، او داسې هم حرام نه دی، او دومره شروط هم نه دي، او دومره دغه هم نه دي څومره چې د نورو خلکو سختي کړې ده. او د دې انشاءالله مسلې وضاحت به مخکې ډېر ښه راشي. په قرآن کې الله سبحانه وتعالی خپل پیغمبر ته ویل: لا یحل لک النساء من بعد ولا ان تبدل بهن من ازواجهن ولا ان تبدل بهن من ازواج. ای پیغمبره، د دې زنانو نه بعد ستا دپاره نورې زنانه حلالې نه دي،
او نه دا بدلولی شي چې طلاق کې بل زنانو کې دام نشي کولای. ولو اعجبک حسنهن، اگر کته په تعجب کې اچي دا زنانو خایس. و سوال لري چې خایس کې تعجب کې انسان اله پریوزي د خایس نه چې کله خایس ویني او چې څو پورې خایس نه لیدل نه تعجب کې نشي پریوته، چې څو پورې والک جنینی لیدلی نه دې په تعجب کې نشي پریوته، او چې څو پورې جنین الک نه لیدل نه قسم په تعجب کې پریوزي چې رسوم رخ کول الک ته رسوم رخ کولی جنین. الله سبحانه وتعالى چې دا خبره کړې دلیل به دی باندې چې الک او جنین وبل تکتی شي د غختو په وخت کې. ګینه الله سبحانه وتعالى دې څه خبرې په قران کې نه کې چې هغه متفحش شي کنه دې څه خبرې خي ولياذ بالله. څوک چې دا خبره ستې ده اسلام نه خارج دي چې الله متفحش خبرې خي، الله مت غلط کار خي. دویم دلیل په دې ابو هريره رضی الله عنه حدیث ته كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم زاد الرسول صلى الله عليه وسلم ناس فاتاه رجل يسري برسول بسراغ فاخبره انه تزوج. فصحيح مسلم کې دا حدیث ته ويسري برسول بسراغ او ته چې ما واده کړی زنانو دي انصار چې کومې زنانې په دوی کې یو زنانه ځان له غوښتله. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم انا نظرت اليها، رسول الله ته اجنيت لدلي و كناسي دي غوښت. قال لا ما لدلي هنا، رسول الله ته اذهب فانظر اليها، لا شغله جني وين دیسی جنی مغواړي چې تیری دلی نیتی ته خبر نه جنی څنګه نه تا نه خبر نه ته خبر. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې سړي ته امر وکړي چې لږه جنی وي. دا واضح دلیل دی د دې چې څوک مقابله کوي هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مقابله کوي. ته و دا خبرې کې زما خبرې وي کما دې سویل چې زدي سی وي نبی سي و چې سړي په ما باندې رد کړي چې ستاسو خبره زنه منم زمونږ چې کوم رسم او رواج دا برابر دي، خو چې طرف ته د رسول صلی الله علیه وسلم خبرې هغه زمونږ پیغمبر دی. الله را لګلې دې لپاره چې شریعت موږ ته واضح کړي. اوس په شریعت په واضح کول کې هغه یو خبره دا واضح کړې ده چې جنې ته وګوري. بل یو حدیث ته جابر رضی الله عنه حدیث ته سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، هذا حديث امام ابو داود امام احمد رحمه الله راوړي، واذا خطب احدكم المرأة تاسو کې چې کله څوک لږه جنې غواړي فقدر ان يرى منها بعض ما يدعو، او د دې طاقت رسي چې جنې ته وګوري فليفعل ندی دا کار وکړي. جنې دی ویني دغه چې ورسته بیا د دوی په جمع باندې سنې چې غلط اثر پریوزي. او د سیمه راځي حدیث کې سهل بن سعد رضی الله عنه حدیث موږ سره مخکې تیر شوی چې یو خزه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم یا رسول الله جئت لاهب لك نفسي، د دې لپاره زه راغلی مې چې زه ځان ته د سپارم ما واده کې ځان ته. نو صحابي چې فنظر الیها النبي صلی الله علیه وسلم، رسول صلی الله علیه وسلم دغه زنانه ته وکړو. ناغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رسول الله ما ځان ته واده کړ، رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه زنانه ته وکړو. دلیل به دې معنی شي د غوښتو په ټیم کې الګ جنې ته کېتی شي جنې الګ ته کېتی شي او زه توضیح مخکې روان دي. یو حدیث د سیم د عائشه رضی الله عنها حدیث دی، وی ماته رسول صلی الله علیه وسلم ویلو چې ستاسو واده مخکې وریتو کې فی المنام، نته ماته خوښي وي په خوب کې، په خوب کې ماته په ملائکو کې یو ملک راغی او ماته ستاسو تصویر خو ولو چې دا زنانه وستا خزه و دې کې څنګه په خوب کې په ملائکو کې یو ملک راځي او رسول صلی الله علیه وسلم ته د زنانه تصویر خي، حالانکه دا زنانه په دغه ټیم کې د رسول صلی الله علیه وسلم هیڅ نه ده. دلیل به دی باندې چې دا کار جایز دی. خو حکمت په دې کې څه دی چې دا کار جایز دی؟ حکمت په کې دا دی چې کله الک او جنې یو بل ته وګوري او د یو بل نه خبر شي الک دې سره جنې دې سره، اوس دوی د واده نه مخکې د یو بل حالات وپېژنو، که دې حالاتو مطابق دوی راضي شو د دلیل به دی باندې چې د مستقبل ژوند به ان شاء الله برابري. او که صرف دا وایي چې پلار راضي دی د الک او پلار راضي دی د جنې او به د یو بل سره واده وکړي یو بل لیدلی نه، نو غالبا داسې واقعات زموږ معاشره کې شته او هر سړی د خپل کلي علاقې نه خبره دي چې قصې پکې راغلي چې بیا د الک د جنې نه خوښه یا د جنې د الک نه خوښه، او کله کله ګورې داسې وشي په دې نه خوښ چې د جنې بدرنګه یعنی ښکلې جنې وي بس د الک اوسه زړه نه لګي ځکه چې هغه لیدلی نه एकदम هغه د جنې چوري دغه سره زړه ونه لګي. یا الک کې داسې څه مسله ده چې هغه جنې وروسته هغې ته پته ولګي نه هغې بیا خوښ نه ده، ښه به وروسته کیس بیا خو څه نشي کولی. اوس که جنې طلاق نو بیا زموږ په معاشره کې دا مرض دی چې کومه جنې طلاق شي هغه به څوک غواړي نه، او انشاءالله دا مسلې به موږ ته مخکې ته راشي چې جنې طلاق شي آیا هغه د طلاقېدو سره سپکېږي او که نه. زموږ په معاشره کې خو سپکه شي، دا زموږ د معاشرې خبره ده، شریعت خبره جدا ده. بیا د جنې څوک نه غواړي. ښه کوم هلک چې طلاق ورکړي دیم بدنام شي زموږ په شریعت کې، اگر که هغه طلاق په صحیح خبره ورکړي او هغه دپاره جایز بلکې کله کله طلاق ورکول لازم شي.
لکه لازم مې یو د طلاق ورکړي، هر سړی ته طلاق وي، هر سړی دې ته په سپک نظر باندې ګوري. دا زموږ په معاشره کې ان شاء الله دا مسلې به مخکې راشي. نو د دې نه ښه دا نه ده چې دا هلک او جنۍ یو بل ویني او په دې باندې راضي شي چې او صحیح ده موږ واده کوو. دا دې نه ښه نه ده. که وروسته بیا دا جنۍ څه وایي چې هلک زما نه دی خو تا خو مخکې لیدلی، یا هلک وایي چې زما جنۍ نه ده خو تا خو مخکې لیدلی، تا په ټیم کې ولې نه. یو حدیث دی مغیره بن شعبه رضی الله عنه حدیث دی چې انه خطب امرأه، هغه لړ یو زنانه وغوښته. او د مغیره بن شعبه رضی الله عنه دا واقعه به زه پوره ذکر کوم دې لپاره چې دې کې فایده ده. ترمذي کې دا حدیث راغلی او نور کتابونو کې هم دی. وایي زه به رسول الله صلی الله علیه وسلم چې یا رسول الله ما یو جنۍ ځان له غواړم. رسول صلی الله علیه وسلم وایي رسول صلی الله علیه وسلم چې انظر الیها، لاړ شه هغه جنۍ وګوره. ولې وګوره؟ فانه احرى ان يؤدم بینکما، د دې لپاره چې ستاسو مستقبل ژوند چې ستاسو د یو بل سره مینه وي. دا ته رسول الله حکمت وخو او واقع پوره دې شي ده او د فائدې لپاره تر واقع ذکر کوم. مغیره بن شعبه رضی الله عنه وایي چې زه دا زنانه کور ته لاړم، هغه کومه زنانه چې ما غوښته زه د هغې کور ته لاړم. چې کله کور ته ورسېدم نو ما ورته دا قصه وکړه چې رسول صلی الله علیه وسلم ما ته ویلي چې اذهب فانظر الیها. د دې نه مخکې چې ما دا خبره کړې وې نو زه چې کله کور ته ورغلم ور مې وټکو او پلار سره کېناستم او پلار یې ما ته ویل چې څه چل دی. وایي ما کوشش وکړو چې زه دا خبره وکړم. ګوره یو معاشره کې اوس لکه مطلب دی چې دوی په معاشره کې هم دا کار دوی صحیح نه ګڼي، ځکه په زړه کې دا خبره کول ورته ګران دي. هغه ته خو پته ولګېده چې رسول صلی الله علیه وسلم ما ته دا ویلو، خو دې مخامخ سړي ته به زه څنګه وایم. اوس خبره یې تاو راتاو کړه او راواپس شو او څه یې ورته ونه بیا به ځې لاړ. بیا ور وټکه سړي سره کېناستو، جنۍ مور عمره ووته کېناسته په پرده کې خدای کیسې چل دی ستا مسله څه ده. هغه به ځان یې جوړ کړو چې لکه زه ورته وایم چې رسول صلی الله علیه وسلم ما ته ویلي چې جنۍ وګوره، خو خبره یې ونه کړه. بیا ورته دې سړي وویل په درېیم پېر چې که ستا څه مسله وي ویې وایه. نو هغه ورته دا ووایي چې رسول صلی الله علیه وسلم ما ته ویلي چې لاړ شه او جنۍ ووینه. نو زه راغلم چې ستا د لور ووینم. مغیره بن شعبه رضی الله عنه وایي چې فکأنهما کره ذلک، ما ته د هغوی د مخون نه پته ولګېده چې هغوی دا کار خوښ نه و. اوس دې خبرې ته غوږ کړئ، ما ته د هغوی د مخون نه پته ولګېده چې د هغوی دا کار خوښ نه و. هغې زموږ په معاشره کې داسې کار وشو، یو سړی راغی او بل سړي ته یې ووایي چې زه ستا خپل زوی له ستا لور غواړم او زما د زوی به ستا لور وویني. نو چې دی دې مسلې نه خبر نه اکید دی په دې باندې یو ایکشن اخلي او په دې باندې به دی یو دغه کوي چې څنګه ولي. نو هغه هم دا طریقه وکړه او دا خبره وکړه چې دا خبره خو زمونږ د عزت خلاف ده، ته مو بېعزته کوې، ته دا کوې، ته دغه کوې او دا خبرې کول. اوس مغیره بن شعبه رضی الله عنه خپله خبره کړې وه، خو دې خبرې ته غوږ کېدی چې هغه زنانه جنۍ په خپله دندې نه اواز وکړو او هغې دا خبرې واورېدې. نو دې خپل پلار ته یې وویل چې زه یو خبره کوم، اجازت ته هغوی وکړه. نو دندې نه اواز وکړو ان کان رسول الله صلی الله علیه وسلم امرک ان تنظر فانظر، که د الله پیغمبر درته ویلي چې دا کار وکړه نو ویې او که د الله پیغمبر درته نه ویلي نو قسم دله در کومه چې داسې کار مه کوه کوم کار چې تا ته رسول صلی الله علیه وسلم ویلی نه وي او موږ هم مه شرموو، ځکه چې زما مور پلار په دې خبر راضي نه وي. خو مغیره که رسول صلی الله علیه وسلم په رښتیا ته دا خبره کړي نو بیا خیر دی که زما مور پلار پرې خفه کېږي، خو ته ما ته وګوره. ګوره دې واقع کې څومره غټه فایده، ځکه مې ته پوره ذکر کړه. یعنې د رسول صلی الله علیه وسلم سره مینه، د هغه د سنتو سره مینه، د هغه د خبرو سره مینه، د دې زنانه د رسول سره څومره زیاته مینه وه. وی مغیره که رسول صلی الله علیه وسلم ته نه یې ویلي او دروغ وې نو دا کار مه کوه، دا زمونږ د معاشرې، زمونږ د قام، د قبیلې د عادتو نه خلاف کار دی. زما مور پلار په دې باندې خفه کېږي، دا کار به نه کړي. او که رسول صلی الله علیه وسلم ته ویلي نو بیا زما مور پلار پرېږده، که هغه په دې خفه کېږي، خفه دي ځکه چې دا کار خو جایز دی. نو هغه ورته وایي چې نه، ما ته رسول صلی الله علیه وسلم ویلي. نو کله چې دا خبره وکړه چې او ما ته رسول صلی الله علیه وسلم ویلي دي نو فنظرت الیها، نغه راوته او ما یو نظر ولیده فتزوجتها، نو ما د هغې سره واده وکړو. وروسته مغیره بن شعبه رضی الله عنه وایي او د حدیث ابن ماجه کې دی، مغیره بن شعبه رضی الله عنه بیا وایي چې د هغې نه بعد زمونږ ژوند چې څومره خوشحاله و، د هغې تپوس وکړو
ځکه چې دوی یو بل لیدلي او په هغې باندې راضي شوي او هغه خبره وکړم چې ورته رسول صلی الله علیه وسلم کړې وه چې ته لاړ شه او جنۍ وینه ولې وینه چې وروسته به ستاسو ژوند خوشحالي او هغه شان وشو د هغوی ژوند به وروسته څه بیا خوشحاله و. یو مسله دلته یاد ساتي د فایدې لپاره هغه ده چې کله هلک کور ته راشي او جنۍ غواړي جنۍ ته کتل هغه جایز دي او جنۍ هغه ته کتل جایز دي خپل شروط او آداب دي هغه زه بیانوم خو دا خبره به کې یاد ساتي چې دا د هغه سړي دپاره جایز دي چې هغه په رښتیا واده کوي او هغه معروف وي په دې باندې چې دا دروند سړی دی درنه کورنۍ ده دوی واده راغلي په رښتیا جنۍ غواړي اوس یو سړی دی مشهور دی په دې باندې یو کور ته ځي بل کور ته ځي یو کور ته ځي بل کور ته ځي یو کور نه هم جنۍ نه غواړي او هر کور کې دا خبره کوي چې رسول صلی الله علیه وسلم خو ویلي جنۍ ته کتل جایز دي دې سړي دپاره جنۍ ته کتل نه دي جایز ولې ځکه چې دی واده نه کوي دی ټوغې کوي دی په مسلمانانو پورې خاندي او دی د مسلمانانو د کور پردې اوچتول غواړي نو چې دې سړی په معاشره کې معروف وي نو د هغه دپاره دا مسله نه ده مسله د هغه دپاره چې یو سړی معروف وي او معلوم وي چې او دا سړی په رښتیا راغلی دی او دی خپل زوی له جنۍ غواړي او د هلک هم واده کول غواړي نو د هغوی دپاره دا مسله ده بیا دا مسله ساتي چې په څومره حدودو کې د هلک د جنۍ ته کتی شي او په څومره کې نشي یعنې کم ځایونو ته کتی شي راجح قول دا دی والعلم عند الله چې دی د جنۍ لاسونو ته مخ ته ویښتو ته دې ته کتی شي ځکه چې دا هغه اندامونه دي یا د جسم هغه حصه چې دا غالبا ښکاري او مقصد او غرض په انسان په جسم کې دغه یو څو ځایونه چې دا رئیسي سړی ورته ګوري جنۍ مخ ته کته جایز دي د هغې لاسونو ته کته جایز دي که دا یو ویښته ښکاري شي او لوپټی خوادي خو شي ویښته ښکاري شي د هلک په مخ کې په دې کې هم څه حرج نشته او دا مسله علماو تفصیلا ذکر کړي ده خو زه دغه مسلې هغه لنډ او په اختصار سره تاسو ته بیانوم چې دا مسله په زړه کې کښېني ځینې کسان څه چل کوي چې کله هلک راشي د جنۍ کور ته او دا وایي چې زه جنۍ لیده غواړم نه جنۍ راشي بهر ته او هلک مخې ته کښېني او هلک به داسې یو نظر ولګوي بس بیا ورته پلار وایي ځه لکه چې معمولي نظر وایي ځه روڼ ورته وایي ځه زه نه تپوس کوم چې یو سړی داسې جنۍ راشي او داسې ورته وګوري یو پیر داسې وکتو په دې کې هغه مقصد نه حاصلېږي کوم چې شریعت د هغې دپاره ویلی شریعت خو دا وایي چې هلک دې جنۍ ته وګوري او هلک جنۍ دې هلک ته وګوري چې آیا د دې دواړو د یو بل سره موافقت راځي او که نه اوس په دې کې هم دا مسله چې ځینې کسان دا خبره که ومني نو په دې حدودو کې ومني چې جنۍ به په دروازه کې راښکاره کړي په معمولي په دروازه کې به راښکاره او اکثر داسې وشي چې هغه هلک غریب ورته کتلي ویني هغه چې سر برکوي هلک دغې سړی شرمېږي داسې ماحول کې ناستي مشراني د جنۍ پلار ناستي د جنۍ رور ناستي د دې څه کې سړی شرم وایي او دا د انسان فطرت کې دا خبره پرته ده د دې غریب لا سر ایجاد کړی نه چې جنۍ بیا وډېږي هغه مقصد حاصل نه شو نه دا خبره سره یاد ساتي چې څومره چې حاجت وي لکه مثال کې یو نظر دوه نظر درې نظره که دا جنۍ د هلک ته وګوري خو د حد نه وړېده یا هغه دغه ته وړېده کوم چې د انګریزانو طریقه ده چې جنۍ او هلک یوازې فرید او دوبل یو بل سره ګپ شپ لګي قصې کوي دغه حرام کار دی خو داسې هم کول نه دي پکار چې صرف یو نظر یو بیا خبره ختمه شوه نه دومره کم سے کم دومره نظر ته پرېښودو غواړي چې سړی ووایي چې او د هلک دې جنۍ ته وکتو سړی په خپل اندازې مطابق وایي چې او په دومره وخت کې هلک جنۍ ته کتی شي ښه برابر او جنۍ هلک ته کتی شي بس دومره اندازې کې نه د هغې نه زیاتی کول پکار دي او نه د هغې نه کمی کول پکار دي هلک جنۍ ته کتی شي جنۍ هلک ته کتی شي او که نه دا خو واضحه مسله ده او شریعت چې دا ویلي دي چې هلک له پکار دی چې جنۍ ته وګوري د هغې وجه دا ده یعنې داسې نه دي ویلي چې جنۍ له پکار چې هلک ته وګوري هغې وجه دا ده چې غالبا سړي چې دی بهر ګرځي را ګرځي او دوی ښکاري سړی ښکاره دی هر چا ته ښکار دی که هغه د جنۍ رور دی که هغه د جنۍ پلار دی که هغه د جنۍ ده کله کله داسې هم کېږي اسپتال کې بازار کې بل څه ځای کې سړی په لار رواني او دغه کور د کومه جنۍ چې ده په دغه طرف تېرېږي هغه سړي ته وګوري نو ځکه د سړي خبر پکې نه ده راغلی او دې مطلب دا نه چې ښځه سړي ته نشي کتی او بله دا چې ښځه ته امر شوی چې هغه په پرده کې د ښځې ته امر شوی چې هغه په پرده کې هغه خپل مخ نه ښکاره کړي او خپل بدن نه ښکاره کړي هغه بهر ته بې پیدې راوتی نه شي هغه د سړو سره ملاوېدی نه شي دا ټول احکام د سړي دپاره نه دي د ښځې دپاره دي چې د ښځې دپاره دا دي ځکه رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې د ښځې ته کته جایز دي هلته رسول صلی الله علیه وسلم ویلي چې ښځه به پرده کوي نو مسلمانان خو به وایي چې ښځه پرده کوي نو رسول صلی الله علیه وسلم او پرده به کوي خو په دې ځای کې ورته هلک کتی شي
د رسول صلی الله علیه وسلم خبره او دا ته موږ په دې کې په ځل کې یا په خله په جواب دا خبرې نه راوړي چې غیرت او پښتو کتبره دا خبرې باندې کې د رسول صلی الله علیه وسلم په شان په مخلوقاتو کې دغه بشن غیرتی انسان نشته او دغه نزيد غیرتی الله دی. کله چې صحابه په مجلس کې ناسو او دیو صحابي د غیرت خبره کوله چې را باندې د غیرتی نو رسول صلی الله علیه وسلم چې ورته تاسو په تهجد کې پریوته د ټولو نزيد غیرتی وی الله غیرتی ذات هغه رب العالمین دی او رب العالمین په سی بیا غیرتی ذات چې هغه رسول صلی الله علیه وسلم دی. زمونږ غیرت د پیغمبر د غیرت په مخ کې صحیح د صحابو د غیرت په مخ کې به صحیح د علما نیکانو خلکو غیرت په مخ کې زموږ غیرت صحیح او به رب العالمین د غیرت په مخ کې زموږ غیرت صحیح. رسول صلی الله علیه وسلم چې دا خبره کوي چې الګ جنې ته کته شي جنې الګ ته کته شي دا خدای الله شریعت دی کنه او الله دې کارونه نه خوخي کوم چې به غیرتي کارونه دغه چې غیرتی ذات به دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدای خبرې نه خوخي چې کوم د به غیرتي کارونه خو نن سبا چې چل شي خلق بدل شي دي زدا نه چې زمانه بدل شي ذکر شاعر وي نعيب زماننا والعيب فينا وما لزماننا عيب سوانا وي موږ په مخه دا وي چې زمانه خراب شي او زمانه باندې عیب لګو وي حقیقت دا چې زمانه نه خراب شي خو موږ خراب شي زمانه خو که زمانه دا وخت ورځ دي کال دې مې شر تیری خو نن سبا د خلکو کې دا چل شي چې د شریعت یو خبره نه هغه ټینګ کو د غیرت او پښتو یادې په شریعت کې یو کار راغلی د غیرت او پښتو یادې خو په شریعت کې یو کار نه په پښتو کې به هغه به غیرت وي هغه ته به غیرت وي. لکه مثال کې د ترزوی کور ته دن راځي د ترزوی کور ته دن راځي خزینی بلکې کدا خزه د چي کې نه دی او د په خیر ونه او د څنګه او خیر دا قصې نشي سرونه کې به تاسو معلومه دي چې د خاون پسترګو کې د خزه بیزت شي او تو زما ترز ورغله دوه ماماز ورغله کاکاز ورغله پلانر یزوان شیر به د کور په منځ کې ناسي کټ بوته خو د بلختونه به پرتی د سوق د زما د مور د تر د زوی باندې چې کوم جنې واده د دغه د ماماز وي او په کور کې دنه ناشته وځ دې ټینګ موږ ته پښتو غیرت نه راځي بلکې دې به غیرتو ته موږ سوایو پښتو غیرت وي. خاطر چې شریعت ته خبري اجازه ورکړي چې الک وي جنې ته کتیش چې خبره د قران او حدیث رااله نو دې کې به موږ خپل پښتو او غیرت یادو حالانکه دې کې چې کوم غیرت ته هغه موږ ته غیرت نه ښکاري او په کوم ځای کې چې به غیرتوب دي هغه موږ ته غیرت ښکاري. ان شاء الله زموږ خبره به غلط نه ده بس صحیح او که غلط نو ته بیان په اخر کې ماته سره ویل شي چې دې شي مسله به ممکن نشتی زموږ په معاشره کې د ترز وې ماماز وې پلانې د کور ته د نشي کړی اشاره به عمر بالکل رد کولای شو زه په خپل دغه معاشره کې سیمه ما ته دغه په خپل پته شتي او تاسو خپوي هر څه په خپل معاشره خپوي وایي دا مسله شتي نو الک جنې ته کته شي او جنې الک ته کته شي. بیا یو سوال پکې دا دی چې کله اوس مثال کې الک ورغی چې د جنې کور ته جنې یې او کور ته ټلیفون شو داغه د طرف نه چې موږ په پلاني ټیم له درځو او الک به جنې یې او موافقت کو چې سید الک جنې لیدې شي او جنې الک لیدې شي دی جنې له د جایز دی چې د ځان سنبال کې دی الک ته وکنه ډول او سنگار کې وکنه دي شي واقعیت موږ ته معلوم دي په کې څه چل کوي لکه الک او جنې کور ومس کې اتفاق وشي چې سیدا پلان پلان ټیم له موږ درځو او الک به جنې ویني نه جنې ته وي وکور کې دنه چې دستانی وو چې لاسونه دستانی یو غټلو پټه وو چې او ورخه وو چې سي معمولی غونډه کې مخ بخکار کی معمولی غونډه کې مخ هغه مثال کې کپاغه به تر انجلګي نور سلګي به خبيزه کی په دغه شکل کې د جنې راشي او دی الک تکینی. زما سوال دی د جنې چې الک کینی د الک چې جنې نسره فرېنی چې یو بل خوښ شي او چې په دې شکل کې جنې روزي الک تکینی په خوخي چرته نه خوخي موږ دا نه وایو چې حدود نور کو زما خبره غلطه فائدہ نه خو جنې له دومره جایز دي چې هغه په دغه ورځ باندې سترګې توري کی هغه پلاسونه باندې نکریزه لګي ودی لګي د علماء دا خبره کړو دلیل پیدا دی حدیث کې راځي صبي الاسلاميه د یو زنانو د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې بخاری کې دا حدیث دی چې کله دغه عدت ختم شو نو اکتحلت او اختضبت وتهيأت وتجملت دا په حدیث کې دا الفاظ دي وی هغه څه چلو کو نکریزه ولګوله
او سترګې تورې کړې او ځان یې تیار کو او ځان یې ښکلی کو د څه لپاره څوک چې پسې راتلو غوښتله ځکه چې هلته غرض او مقصد د دې جنۍ دا دی چې د دې هلک زه خوښه شم او د هلک مقصد دا دی چې د جنۍ زه خوښ شم نو په داسې حدودو کې دننه که د زنانه ځان سنبال کړي کې څه خبره نه خو دا نه چې مثال کې د جسم نور ځایونه به ښکاره کړي او تنګې جامې او لنډې جامې به واچوي او ویښتو کې څه قسمه چلونه وکړي یا په میک اپ کې څه عجیبه چلونه وکړي نه دا قسمه خبرې نه دغه خبرې نه نور په حدودو کې دننه د زنانه ځان سنبالولی شي د دې سره یو تنبیه دغه دا ده چې کله د هلک کور وله لاړ شي جنۍ کټوله نو زیات خلک په دې کې خطا کېږي چې کله جنۍ راوځي او د خپل پلار خپل ورور سره کښېني او د هلک کښېني نو د هلک سره د هغه پلار هم ناستي او د هغه ورور هم ناستي داسې وي که نه دغه شیان هلک ځکه چې مشر پلار دی یا تره دی یا ماما دی یا نیکه دی او د دې هلک ورونه هم ناستي کوم چې مشران دي دا کار حرام دی ځکه چې د شریعت چې اجازت ورکړی دی چې د هلک دی جنۍ ته کتي چې دا صرف هغه هلک له اجازت ورکړی کوم هلک چې دی جنۍ غواړي هغه له څه وخته پورې د اجازت دی څه حدود او شروطو کې دننه چې هغه موږ لږې وبیانوي خو د جنۍ د پلار په دغه ټیم کې د هلک د پلار په دغه ټیم کې د جنۍ سره ګورې هېڅ رشتې نشتې نو چې کله نکاح وشي د هغې نه بعد که بیا د سخر د خپلې انګوري نه باید هېڅ حرج نشته او دا رونه چې کوم د دې هلک دا دي دا خو د واده نه مخکې او د واده نه بعد نشي کتی دا جنۍ د دې لپاره خو مسله ډېره سخته ده که د جنۍ را واده هم شي دا هلک د جنۍ ته نشي کتی او دا جنۍ د هلک ته نشي کتی کوم چې د رور د خاوند رونه وي نو په دغه ټیم کې دې مسلې خیال ساتل پکاري او د دې مسلې خیال په کوم ساتل پکاري چې کله داسې وشي چې کله د جنۍ راوځي بهر ته او د هلک کښېني نو د دې جنۍ سره د جنۍ هغه مور راوځي یا د جنۍ خویندې ورسره وځي چې جنۍ د هغوی نه هېرېږي او داسې او دا خبرې کوي دا حرام کار دی ځکه چې دې هلک اوس لا رشتې نشتي د دې خپلې خواښې سره کوم چې د مستقبل خواښې ده هغې سره څه رشتې نشتي د هغه د ده دپاره یو پردۍ زنانه د هغې ته کتل حرام دي او دا کمې خینې چې د ده دي د مستقبل خینې دي دا که واده که د هلک راضي شو که راضي نه شو که واده وشو که ونه شو دا جنکۍ د ده دپاره پردۍ دي که واده وشو بالفرض په مستقبل کې هم د خپلو خینو ته نشي کتی دا د شریعت حکم دی نه دې مسلو پکې خیال ساتل پکاري بیا یو څو مسایل په زړه کې راځي او هغه ده اولنۍ مسله دا ده چې ځینې بدعات او خرافات په دغه ټیم کې کېږي کوم ټیم کې چې د هلک کور ولا ځي د جنۍ کور ته او دا سره یاد ساتئ ولې ډېره قیمتي خبره به انشاءالله یو بدعت دا کېږي چې په دغه ټیم کې مولوي صاحب پکې راشي نو مولوي صاحب پکې سوره فاتحه وایي یا ځینې علاقو کې دا بدعت شته یا بل څه ذکر وایي هغه مولوي صاحب چې کوم چې د سوره فاتحې ماتحې وایي هغه ځان غریب د خېټې وږی او هغه دا مسله نشي بیانولی چې دا کار غلط دی ځکه که هغه دا وایي چې دا کار غلط دی نو بیا به هغه مټایانې او هغه کمې پیسې چې ورکوي هغه بیا نه میلاویږي او دا خبره یاد ساتئ کله چې عالم په یو غلط کار باندې غلی شي که نه په مستقبل کې د هغې نه غټ نقصان جوړي او هغه داسې اوس زموږ په معاشره کې ډېر رسمونه او رواجونه دي بعض پکې داسې دي چې هغه د هندوانو دي بعض د اهل کتابو دي بعض موږ د ځان نه جوړ کړي په کې ظلم ومي د جنۍ کور والا سره د هلک کور والا سره خو د هغه رسمونو رواجونو چا کې دومره جرأت نه وي ډېر کم خلک به چې به وکړي به جرأت وي چې د هغې رد به وکړي د هغې وجه څه ده وجه دا ده په کوم وخت کې چې دا رسمونه او رواجونه جوړ شو په هغه وخت کې چې کوم مولیان و هغو غیر پاتې شي که په هغه ټیم کې دې مولیانو دا خبره کړې وي د خلکو ته چې دا چې کوم کار تاسو کوئ دا غلط دی د خلکو په هغه ټیم کې پرېښود نو مسله به دې ته نه رارسېده زما دې خبرې ته څه وشته اوس چې کله دا مسله داسې اوږده شوه او په هغې کې به سلونو کلونه واوړي د هغه رسم رواج په موږ کې روان دي زموږ په قام قبیله زموږ په نسب کې په ټولو کې روان دي او مولیانو سره د خېټې غم چا سره نه وي او ډېر وخت بعد یو عالم راغی حق پرست عالم او په هغه علاقه کې د مسلې د قرآن او حدیث په رڼا کې بیان کړو به د خلکو باندې رد وکړو چې ستاسو د رسمونو رواجونه په قرآن او حدیث کې نشتي دا کار تاسو نه کوئ دا شتي دا کار تاسو کوئ دا نشتي نو دا خلک به د هغه مولا خبره نه کوي کوم چې غلی پاتې شوی بلکې په چا باندې به رد کوي په دغه عالم باندې به رد کوي کوم چې د حق بیانوي
نو اوس په دې کې ګناه چاته دی؟ آیا دې عالم ته دی کوم چې اوس موږ ته حق بیانوي، که نه هغه عالم ته ګناه دی کوم چې په قبر کې پروت دی او غلی پاتې شوی په دې کار باندې؟ کوم ته ګناه دی؟ هغه زور ته ګناه دی. همیشه دا زیات خلک چې موږ ته داسې ووایي لکه موږ چې ورته څه مسله بیان کړو چې لکه دا مسله په قرآن حدیث کې داسې ده، وایي زمونږ مولایان ولې نه کوي او زمونږ مولوي صاحب ولې نه کوي؟ دا غټ دلیل زموږ خلک پیش کوي په قرآن حدیث د پرېښودو دپاره. د هغې جواب دا دی چې مولوي صاحب د زړو خلکو په لاره روان دی. اوس که دغه مولوي صاحب ته په خپله په تر ما سره شخصي ډېر علما میلاو شوي دي په پاکستان کې، په کیڼو علاقو کې راسره میلاو شوي دي، هغو ته لکه زه ورسره کېناستم بحث ماسم وایي دا مسله تاسو ولې نه بیانوئ؟ وایي دا غلطه ده. وایي نه ستا دا خبره بلکل صحیح ده. که چې صحیح ده نو د جمعې په ورځ په دې منبر بیان کول یېرېږئ څه؟ نه په هغه غریب کې دوه مرض دوه سبب وي چې هغه دا خبره نه وایي. یو دا چې هغه غریب د خپلو دانو سوچ وړی او زیات مولیان داسې دي دا الله خبره زمانه ده. الله په قرآن کې سوی یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو ان کثیرا من الاحبار والرهبان لا یاکلون اموال الناس بالباطل ويصدون عن سبیل الله. ای ایمان والو دې خبرې ته غوږ کړئ. الله وایي ای ایمان والو ډېر مولیان او ډېر پیران د خلکو مالونه په باطلې طریقې سره خوري او خلک د الله د لارې نه منع کوي. دا الله خبره. مطلب دا شو چې کوم علما دي چې هغه خلکو ته حق بیانوي د خلکو مال نه خوري، کم دي او ډېر چې د هغه خوري. نو ډېر مولیان دي چې هغه د خېټو غم راغستي. لکه دا مولوي صاحب په دې منبر باندې دا مسلو کې چې ټول کلی پې عمل کوي او دی وایي چې دا مسله ستاسو صحیح نه ده، دا قرآن او حدیث کې نشته. دې کې څه شک نشته چې د ټول کلي اولنی اقدام به دی چې دا سړی به دې جومات نه وباسي. که په هغو کې هوښیار څوک نه و، که هوښیار به کې څوک وي نو هغه به داسې وایي په دې مشرانو کې چې راغلی شي د عالم چې کومه خبره کوي د ده سره به کینو چې دې دا مسله د قرآن او حدیث نه ثابتوي که د خپل جیب نه ثابتوي. دا به کې هوښیار خلک چې د عالم سره به کینو خبره به واضحه کړي. خو نه غالبا داسې کېږي چې تحریک اولنی اقدام به دی چې د عالم به د دې جومات نه د دې علاقې نه لرې کوو. اوس عالم غریب د خېټې دی، خپل بچو سوچ ورسره دی، دین سوچ ورسره نشي، آخرت سوچ ورسره نشي، نو دی به دا خبره بیان کړي او ده ته پته لري چې ما به د دې جومات نه وباسي، د ده چېرته نشي بیانوي. دا هغه عالم بیانوي چې هغه د دې سره غم نه وي د چا سره. هغه پکې دا خیال نه ساتي چې دا خان دی او دا ملک دی. هغه دا خیال نه ساتي چې دا پښتون دی او دا سور دی، دا سپین دی، دا تور دی، دا د نسل نه کمزور دی، دا اصل نه کمزور دی، دا اصل نه مضبوط دی، دا زورور دی، دا جیداد والا دی، دا غریب دی. دې هغه خیال نه ساتي. هغه صرف او صرف خیال ساتي د خپل رب العالمین د شریعت خیال ساتي. دغه پته چې رب العالمین سره ملاویږي او دا خلک نه مال پیدا را کولی شي او نه مال نقصان را کولی شي او کومه نقصان را کوي هغه دنیوي څه وخت پورې نقصان دی. او زموږ خپل د تجربه او تاریخ په دې خبره گواه دی. په هر علاقه کې چې حق پرست عالم راشي په اوله کې خلک د سره نه لګي، څوک پسې کنځلې کوي، څوک پسې بدرې کوي. یو وخت داسې راشي چې دې عالم له چې الله کوم عزت به دغه علاقه کې ورکړي، په دغه خلکو کې داسې عزت بل چا نه ورکوي. وجه دی چې خلکو ته هم ښکاري شي چې دا سړی زموږ د مال غل نه دی، زموږ دین موږ ته بیانوي، په موږ خفه کېږي. دا سړی دا غواړي چې دا خلک جنت ته لاړ شي، د جهنم نه بچ شي، نه خلکو سره مینه محبت ښه زیات شي. نو ډېرو مولیانو داسې کړي دي چې هغو ځینې مسلې پټې پاتې کړي د دې دپاره چې خلک څه ونه وایي. اوس هغه مسلې موږ خلکو ته بیانوو نو خلک موږ ته وایي تاسو نوې مسلې بیانوئ، حالانکې نوې دا نه ده، دا خو څوارلس سره پاسه 1400 کاله مخکې پیغمبر بیان کړې ده، خو دې خلکو ته نوې په دې شوه ځکه چې اول پیر ورته عالم دا مسله بیان کړه. نو مرض په دې سړي کې نه دی، په دې مسله کې نه دی، مرض په دغه سړي کې دی چې دا مسله اول پیر واورېده. د ځینې عوام موږ سره میلاو شي په دې خبره موږ له خندا هم راولي. ډېره عجیبه خبره ده چې کله موږ سره میلاو شي مسلې تپوس به وکړي موږ دا مسله څنګه ده داسې داسې، بس موږ ورته توضیح وکړو څومره چې الله توفیق را کړی چې دا مسله داسې ده او داسې ده. نو دی به جواب کې څه وایي ما خو چېرې دا نه ده اورېدلې. وګوره دی اوس ولاړ چا ته دی؟ عالم ته ولاړ دی، تپوس د چا نه کوي؟ د علم نه کوي. او دی په خپله عامي سړی د غریب د دنیا نه صرف خبر دی، د دیني علم نه سره خبر. او هغه ته ما چاته نه ده اورېدلې. ته څوک یې چې تا اورېدلې نه ده؟ ته عالمي، ته مفتي، ته شیخ الحدیثي، ته شیخ القرآني، چې ته دومره تکړه چې دا مسله ته په قرآن او حدیث کې د اوسه پورې نه ده لیدلې، صرف ته به راته تپوس دې کوو. دا تعجب خبره ده. ته دې ته مه ګورې چې ما اورېدلې ده که نه ده اورېدلې. ته چې کله مسله دې واورېده په هغې سوچ وکړه چې د عالم چې را کومه خبره وکړه دا پرېږده چې ما اورېدلې که نه ده، کېدای شي حقي او ما ته اوس ښکاري شي، او کېدای شي د عالم په خطا ته تحقیق وکړه. په دې باندې له مثال داسې درکړم
عمر بن خطاب رضی الله عنه هغه به دې چل کو چې دا فتوا به هغه ورکوله چې د جنابت لپاره تیمم نه کیږي. یعنی یو سړی دی جنوب شوی جنابت په حالت کې دی او اوبه نشته، دې تیمم کولی شي او که نه هغه دې نشي کولی. حالانکه د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث دی، عمار رضی الله عنه حدیث دی چې رسول الله وایي چې کولی شي. اوس دا حدیث عمر بن خطاب رضی الله عنه ته نه رسېدلی. څوک دا دعوه نشي کولی چې په دنیا کې داسې انسان چې هغه ته د رسول صلی ټولې خبرې یادېدي څوک شته؟ نشته. هر انسان کې څه نه څه کمی شته. صحابه هم د رسول صلی سره څوک به ناست و، څوک به مزدورۍ ته تلل، څوک به پټي ته تلل، څوک به تجارت ته تلل، بیا به هغه راغی بل بل هغه راغی بل بل. یعنی په یو ځای باندې په آخري وخت کې رسول صلی چې کله حجة الوداع کو 1,00,000 تقریبا 1,24,000 یا 1,40,000 صحابه. آیا دا 1,40,000 1,24,000 دا په یو ټیم د رسول سره ناست و؟ دا کېدی نشي، نه منلو خبره. ښه بیا هغه ته پته ولګي د عمر بن خطاب ته چې عمار بن یاسر رضی الله عنه دا فتوا خلکو له ورکوي چې د جنابت په حالات کې تیمم کولی شي. هغه غره ووښته ویلې خو راشي ورته وایي چې داسې فتوا ورکوي چې کولی شي. هغه داسې فتوا ورکړو ویې ولیکې دلیل یې درته معلوم دی. وایي وایي ته خو په هغه ورځ موږ سره په مجلس کې وي خو تا نه یېرې دي. ګوره د عمر بن خطاب څه و چې د انسان هغه دا مسله یې راشي. زه وایي په سفر باندې تلم او ته ما سره په سفر وي او په هغه ټیم کې د جنابت حالت کې زه ومنه وایي زه په خاورو کې داسې تاو شوم لکه څاروی چې په خاورو کې رغړي راغړي. د هغه دا مطلب و چې په اودس کې تیمم دغه شان دی، په دې غسل کې به داسې چې ټول جسم په خاورو باندې لت پت کې. بیا زه په رسول پسې رالم، رسول ته خپله خبره کړو، رسول په خندا شو. ما ته وایي چې داسې تیمم مه کوه، تیمم داسې کوه، تیممه طریقه ورته وښوه. و دې چې رسول ته پته چې د جنابت په حالت کې دا کار کړی، دا کار ناجایز و. رسول به ته وایي چې جنابت په حالت کې تیمم بالکل نه کیږي. نو دې مسلې عمر بن خطاب په دغه ټیم کې خبر شو. اوس عمر بن خطاب هغه ته دا ونیو چې یاره موږ خو نه دي اورېدلي او څه نوی دین دې راوړو او څه نوی مذهب دې راوړو. دې کې هېڅ شک نشته چې عمار بن یاسر د عمر بن خطاب په مخ کې هېڅ نه دی. عمر بن خطاب په صحابو کې اوچت انسان دی، په دویم نمبر باندې. خو هغه دې مسلې نه خبر نه و، دا تېره شي. لکه ما ورته یو مسله پاتې شي او موږ به خبر نه یو یا موږ ته پته نه یا موږ به غلط یو څوک راته حق بیان کړي، نو موږ څوک چې دا خبرې وکړو چې ما نه ده اورېدلې او څنګه ولې او اول پیر دي وي او ښځه یو خطا یم او ښځه زما پلار یو خطا دی. نه کښېنه د هغه سره، ښه په یو خو دماغو د هغه سره کښېنه، مسلې تپوس دې وکړه. نو کوم بدعت چې زه ذکر کوم او انشاءالله مختصر خبرې پاتې به دې بیان ختم کړو. یو بدعت پای کې دا دی چې مولوي صاحب ناسي سورة فاتحه به وایي یا نور سورتونه به وایي او دا بدعت دی، د الله په شریعت کې نوی کار دی. کله چې هلک او جنۍ کور ولا ناسي او د یو بل سره د رښتې خبره کوي، نو په دغه ټیم کې دا په یو شریعت په یو ځای کې دا نه دي راغلي چې مولوي صاحب به پکې سورة فاتحه وایي یا په دې کور ولا کې د څوک سورة فاتحه وایي د قرآن ایتونه دي، دا نشته. دویم بدعت په دغه ټیم کې دا کوي چې کله خبره وشي نو په دغه ټیم کې دا چل کوي چې اجتماعي دوا کوي. دا خبره به تاسو لیدلې، اجتماعي دوا کوي چې الله په دې رشته کې برکت واچوي. اوس دا ودونه د رسول صلی الله علیه وسلم په وخت کې شوي دي که نه دي شوي؟ که نه صحابه ودونه نه دي کړي؟ شوي دي. رسول صلی الله علیه وسلم په خپله و، صحابو ته به یې چل خو لکه دغه صحابي راغی جنۍ وغوښته خو جنۍ یې لیدلې نه وه، نو رسول صلی الله علیه وسلم ته ډایرکټ ویې لاړ شه جنۍ وګوره. داسې نورې مسلې چې به د واده راغلي، د نکاح مسلې، طلاق مسلې، رسول صلی الله علیه وسلم به خپلو ملګرو ته شریعت واضحه کوه. په یو ځای کې رسول صلی الله علیه وسلم دا نه دي ویلي او نه صحابو دا ویلي او نه څلور امامانو دا ویلي، نه مشهور چې د امت کوم علما دي هغو دا ویلي چې د نکاح د کېدو نه بعد یا د عفوا نکاح نه د جنۍ او د هلک خبره چې وشي او په دې اتفاق راځي د هغې نه بعد به اجتماعي دوا کې دا نشته په شریعت کې. نو سړی به وایي چې شیخ صاحب په دې کې د برکت لپاره دوا کوو، نو موږ وایو چې ته د برکت ډېر ایرس ساتې که نه د صحابو د برکت ډېر ایرس ساتو. ته د الله په دین ډېر مین که د صحابه ډېر مین؟ هغو به ډېر مین نه چې هغو دا مسله نه ده چېړلې او کړې نه ده، دلیل یې په دې باندې چې دا په شریعت کې نشته. او ته چې د دوا دومره ایرس ناکې، نو جومات کې چې کله کېناستې یا ځان له چې په بله موقع کې یوازې کېناستې لاس اوچت کړه او دغه هلک ته هم دوا وکړه او دغه جنۍ ته هم دوا وکړه. او رسول صلی الله علیه وسلم دوا موږ ته ښوولې ده چې کله واده وشي، هغه انشاءالله مخکې را روانه ده او ترجمه د هغې دا ده او دوا به ته مخکې ښیمه چې کله هلک او جنۍ واده وشي نو هغو ته به داسې دوا وکړي چې الله دې په تاسو دواړو باندې برکتونه راووري او الله دې په تاسو دواړو کې برکتونه راواچي او الله دې ستاسو رشته همیشه ساتي. اوس ګوره کوم ځای کې چې دوا راغلي دلته موږ دوا نه کوو. دا دوا زموږ په معاشره کې عام ده،
الکه او جنې ته څوک دوا کوي چې کله ورشي نه هلته چې ورشي څو دیګې باندې کړي ورور هغه ورور څلور دي هغه به څلور دیګې باندې کړي دا خو ورځ موږ واده کوو موږ اتره وړو موږ دا چې وکړو څه شم راوستې دي هغه ورور مو خو دغه راوستې چې ګډانم راوستې دي یا مثال کې بيزي مله لیکلي یا نور ها تاسو دا ولې نه سنډه مولې نه نه او دا کیسې وکي او چې زنانه خو بیا او ان شاء الله تفصیل مخې ته روان دي زنانه خو بغیر د غیبت نه بل کار نه پلاني جامې زړې اغوستي او دې په تیر شي واده کې مچولې او دا غریبه ده او د دې مخ ته وګوره او د دې لور ته وګوره او د دې خاوند ته وګوره او دا قسمه خبرې روانه نه کوم ځکه چې شریعت وایي چې دوا وکي الته موږ نه کوو او په کوم ځکه چې شریعت دوا نه ده خولې الته موږ دوا کوو الټه یو بالکل نه دغه ټیم کې دوا نشته یو پکې زمونږ یو رسم او رواج جوړ شوی دی چې هغه رسم او رواج نقصانی دی هغه دا چې کله الګ د جنې کور ته ځي نه پاغه باندې موږ د لازم کړی دي چې کم الګ د جنې کور ته غوښتول شي ناغو به د ځان سره د ورجو بوجي وړي او د چینی بوجي وړي او د غوړو ټیم وړي او کپڑے وړي او دا وړي دغه وړي چې دغه د لاسه د دې رسم او رواج د لاسه ډېرو غریبانو ملاګانې ماتې شي او د پلار غریب عمر ټول په مسافرۍ کې وځي ګیره سپینې شي او دې سوچ وړي چې دې بچو له چې زه دا ودونه کوم د هلکانو له جنې کور ته به سلیږو او د جنې پلار غریب چې دغه دې سوچ کوي چې په جنې له بس سامان کو د جنې د سامان مسله به تفصیلا ان شاء الله د واده کوم موقع چې د واده مسایل کله بیانو د واده په ورځ باندې جنې چې رخصتي الته بیان کو دا غریب دي او دې به ان شاء الله دې ده کنه رور غریب دې سوچ وړي چې د جنې د واده بسنګ کو رور د بل رور غم غسته چې دلته جو واده کوم دا غټ غم خادي دا به څنګه سره ترسو ګور دې رسول رواجونو ته سره ضرورت نشته کوم دا مسله ساده پرې خو دی څومره بخوي هغه یو سره بخپل مرزي کې موږ ورته څوک منکونو مداني دی ویلي چې دا کار ناروا دی خو زه دا وایم چې دا کار نقصانی دی او چې سره د طاقت شي الله دې کې چې پوره ټریلر اډه کې د ورجونه او د چینی نو د غړو نو راځي ورو د جنې په کور کې دی کوس کی موږ په دې سره غنه کوو طاقت دې کوي دي خو یو سره دی غریب دی یو الک ته طاقت نشي دومره چې هغه دی واده کې دومره خرچو ناګه چې غریب جنې په سکټ ترسي دا له غریب جنې په سکټ ترسي او جنې غریب چې پالک په سکټ ترسي نو د دوه بیخ بنیاد وته دومره خو زموږ رسمونه او رواجونه دي او دومره قصې ها زیات خلک د دې برد کې دا وایي کنه کې خلک خان دي دې خلکو ته دا جواب ورکوم چې دا رسمونه رواجونه جوړ کړي چې دی موت ایږي او ورانی به څوک موت ختمو به څوک موت به ختمو بل څوک نور څوک برازي بل قوم برازي به ختمي وستا کلی دی ستا په کلی کې رسم او رواج بس تا کلی ولا ختمي د بهر نه خو څوک نه راځي رسم او رواج ختمول بهر نه خو څوک راشي عالم براشي خبره وکي په دې باندې عمل کول زموږ ستا کار دی نن ما دا طریقه جوړ کړه په خپل کور کې مې دا اعلان وکړ او چې څوک منکر راځي مثال کې جنې غوړې غوته مې اول نه دوي چې ګوروره کستا شو د دې قصو مې سو طاقت نه حالات کمزوري ګوره مونږ تاسو مې زور زبردستی نه کو خپل مرزي سره وړي هغه سره خپل مرزي او کسره نه وړي نو ګوره مونږ په شریعت روانیو دویم نمبر زمونږ خوې دروندې دریم نمبر مونږ د سپکې خبرې نه کوو چې وړي ولې را نه وړو وړي جو د سپکو خلکو کار دی او چې خوې ول انسان ګوره دا خبرې نه کوي دې مسله سپک کوي وړي سي دی وريجي سي دی او دغه سي کله خبر دی چې الک او جنې رښتو شو د دوی ژوند الله برابر کړي دا کټه مسله ده ښا نچینن زدا اعلان وکم سوالاتو کې بلوزدیو کې بلوزغو کې ورورو به درو شي دا به ختم شي درو جوړ شي د قشانو کنه مخکې په معاشره کې دا قصه نه ودا کم چې وسدا یو سړی به دا چل کړي چې کله الک کورته جنې کورته ناغه به د سامانونه وړي صحیح ده بلو چې بل شړولې دا غم شروع کړ بیا دریم او هغه رواج ته جوړ شو رسم ته جوړ دا اوس ماتيږي په پاکه طریقه باندې یو سړی په کار دی چې هغه اقدام وکړي مخامخ شي او هغه شروع او ته ګوره چې کله دا شروع کړه څومره غریبانان به ته دوا کوي ته دینه خبر نه هر غریب چې د مانځنه بعد بلا شته یا الله د پلاني باندې رحم وکړي په قبر کې پروت یا الله دې قبر رڼا کړي چې د زمونږ نه دا وجونه کم کړی او په خلکو کې دا خبر ښکارا کړی ده ځکه چې زه غریب او زما طاقت نه کېدو نو دا خبر واضح کړه هغه مسله زمانه کم شو غریبانو به ته دوا کوي
د جنۍ کور ولا به دوا کوي، د هلک کور ولا به دوا کوي، مسله به اسانه شي. نو دا قسمه کارونه کول که یو سړی په خپله مرضۍ کوي هېڅ خبره نه ده، خو په یو سړي باندې لازم ګورې نه دي چې دی به وریجې وړي، دی به چرګان وړي، دی به غوړي وړي. او د جنۍ کور ولا ته موږ دا وایو چې شریعت وپېژنئ. په شریعت کې دا قسمه خبرې کول لازم نه دي. او دویم د ځان نه درانه اوچت خلک جوړ کړي. دا عامه واضحه خبره ده. کله چې څوک چا کره لاړ شي واپس راشي او دا خبرې کوي، لکه چا کره میلمه شي واپس راشي، لکه ته پلاني کړې ته وریجې پخ کړې وې او سمپت نه شي وړي کې کې چرګوټۍ راوړی و. او دا ریسپیکټ سړي خبرې دي. ښه دروند سړی څه وایي، ښه ډوډۍ کړې وه او ډوډۍ کړې الحمدلله د هغوی عزت وکړي، ځان یې ډېر سخت ستړی کړی، الله دې په مال کې برکت واچوي. ګوره په دې دروند او سپک کې څومره فرق دی، د ځمکې او د اسمان فرق دی. هغه داسې دی لکه اسمان او دا داسې دی لکه ځمکه. په خلکو پورې خاندي، د خلکو مذاق وړوي. دا غریب به دغه طاقت کېدو تا دغه وړه غونډه کې ډوډۍ وکړه. یو سړی تا له داود تېر کې ته ته وایي راشه او په کور کې پالک پخ کړي او په هغې پسې د کور ډوډۍ راولې تا ته کېږي، دی په تا مین دی. دوا ورته وکړه چې دومره تا سره وکړه چې تا ته دغه پالک کېښودو، تا ته یې دغه دال کېښودو. خو سپک انسان به صحیح او الله دې موږ د دې سپکو صفاتو نه لرې ساتي او الله دې په موږ کې دروند خوي او هغه اخلاق ته الله موږ کې پیدا کړي کوم چې په شریعت کې دننه دي. دروند سړی به څه وایي، الله دې ورسره ښه وکړي، الله دې ولدي او بدله کې ډېره ورکړي. او کوشش به دا کوي چې دا سړی به کله ما کره میلمه کېږي، نه چې وکره میلمه شي بیا زموږ د معاشرې کار به نه کوي چې به بدل کړي ورته دا نږدې، نه بیا به ځان مړ کوي هغه ته. ولې لکه یو وخت کې دم زه بوله ما له میلمستیا کړې وه او ډېره سخته مینه یې ما سره کړې وه، د الله دپاره ما سره دا مینه کړې، زم لګېم د الله دپاره ده سره دا کار کوم. دی بدل ته به انتظار نه دی چې ما له دا الله کړې زه به له دال ورکوم. موږ په معاشره کې داسې یې ګورې، په کور کې چې کومه مشره ښځې هغه د اول نه ووایي ست ورته ونه کوي، وایي پلاني ته به کې ست نه کوئ. او که کمې جنۍ ست وکړو د هغې خیر نشته، او که کوم هلک په دې کوم هلک پلاني سړي ته ست وکړو د خیر نشته، په خیر به ورته نه وایي. ولې څه چل دی د ابۍ به دا ووایي وایي زه تللی وم ما ته د پلاني بګې ما ته په خیر نه، کېدای شي هغه په هغه ټایم کې به بورچخانه کې مشغوله وه، کېدای شي هغه ناجوړه وه، کېدای شي ډېر عذرونه دي، خو موږ دا عذرونه نه ګورو. موږ ډایرکټ دا مسله کوو چې بس موږ ته یې نه دي ویلي موږ ورته نه وایو. دا غلطه خبره نه. دا قسمه رسمونه رواجونه کول چې لازم به هلک کور ولا ځان سره دا سامان وړي دا لازم نه دي. که طاقت یې او خپله مرضي ودي او جنۍ کور ولا پکار دي چې دروند خوی ساتي. وریجې څه شی دی او چیني څه شی دی، ځان اوچت ساته. ستا درجه ډېره اوچته ده، ستا درجه دا نه ده چې ته د وریجو او د غوړو او د چرګانو سوچ وړی. د اشرف المخلوقات یې تعالی الله ښکلی دین در کړی دی، انسان یې پیدا کړی، نو ستا اخلاق اوچت دي. ښه دوه مسلې دي او دا په اختصار سره ذکر کوم ځکه چې د دې مسلې سره تعلق دی. هغه یو مسله دا ده چې کله چې جنۍ وغوښتی شي نو بیا غټ غم جوړ شي، غټ غم جوړ شي. سړی ما ته وایي چې دا غم خو نه خوشحالي ده. زه ورته غم په دې وایم او ټول وروڼو ته زما دا نصیحت دی، که خپلو کشرانو له جنکۍ غواړئ یا ځان له جنکۍ غواړئ یا خپلې جنکۍ چا له ورکوئ نو نیټه پکې غټه مه ږدئ. دا به درله ګورئ ملا ماته کي دا غم خادي. کال دوه کاله چې ته انتظار کوې دا څومره پیسې چې به سعودي ګټې دا درله به دغې کې ځي، ځکه چې د غټ اختر په موقع باندې خاص رسم دی. دا هلک کور والا به جوړې وړي هرې ښځې له، خاص کر مور له، خاص کر خویندې له، او سخر له به دا شی لېږي. او بیا د اسانې چې کومه میاشت ده په دې کې به چې دی ککوړي لېږي، بیا چې کومه دغه د روجې میاشت ده په هغې کې به چرګان لېږي، بیا چې کومه فلاني میاشت ده هلته به دا لېږي، بیا به دا لېږي، بیا دا شته کې نشته. دا ټول خاص کول په یو موسم پورې دا خو بدعت دی، ځکه چې دا دي چې راغلي په شریعت کې چې په اسانه کې به دا لېږي، لور له به دا کې، او هلک کور ته به دا لېږي، او د عاشورا په موقع باندې به دا کې، او د شعبان په میاشت کې به دا کې، او د روجې په میاشت کې به دا اکثر راغلي دي. خو که یو سړی وایي چې زه شیخ صاحب زه دا ورځې نه خاص کوم، موږ عام رسم او رواج کوو چې کله مالک کور طاقت کې جنۍ کور به دا کې، موږ وایو دا هم ظلم دی، دا هم ظلم دی. دا به شتي داسې علاقې شتي او داسې خلک شتي او تاسو ته معلوم وي. لکه مثال کې د هلک په کور کې یو جنۍ ناجوړه شوه، نو جنۍ کور والا کلویغي د تپوس له به ځي، دوی د هغې پورې تپوس ته نه شي تللی چې څو پورې د چینۍ بوجۍ یې نه یې راغستې. دا خبره زما غلطه که صحیح ده؟
دا هغه پورې نشي تللی چې څو پورې د وریجو بوجۍ نه رانیسي، دا هغه وخت پورې نشي تللی چې څو پورې خواښې له جوړې نه رانیسي. نه هغه غریبانه بیا سوچ کوي چې د مریض تپوس وکړو که ونه کړو. نو غټه جاخه ده، ځکه ورته مه ووایي چې دا بیا غټ غم دی. دا جنۍ چې وغوښتی چې دا خو خوشحالي ده، د دې خوشحالۍ نه به چې کوم غم را رواني، نو الله دې ورته بیا دغه هلک دا کور والا ټینګ کړي، والله دې دغه جنۍ کور والا ټینګ کړي. ځکه زموږ خلکو دومره رسمونه او رواجونه جوړ کړي. ښه که دا رسمونه او رواجونه ختم شوي یو عادي ژوند مونږ تېروو، عادي ژوند. د هلک کور والا جنۍ کور ته ځي، د هغوی د طرف نه پیسې نشتي، او د جنۍ کور والا کور ته راځي هېڅ پې نشته، لکه څنګه چې مونږ دوی د رشتې نه مخکې وو. او خپل دروند خوی دي، اخلاق دي، که چېرته طاقت یې کېدو یو جوړه د ځان سره ویسي، چیني ویسي، وریجې ویسي، چرګان ویسي، خپل وس مطابق بغیر څه تخصیص نه، د خپل یو خوی دی، د خپل یو طاقت ته ویې کړه. خو که دا موږ خاص نه کړو، لازم یې نه کړو، نو دا مسلې به څومره اسانې شي. ځکه زما تاسو ټولو ته نصیحت دی، که چا د رشته کوئ، که هلک له کوئ یا که جنۍ چاله ورکوئ، نو ګورې نیټه پکې غټه مه ایږدئ. که نیټه دې غټه کېښوده نو بیا د ځان هم ټینګ کړه، ځکه چې بیا د هغه مخادله باندې روانه ده. او د دې مسلې به انشاءالله د تفصیل مخکې وکړم ډېر ښه. اخرنۍ مسله دا ده زموږ په بیان کې، هغه ده هلک او جنۍ یو بل ولیدو، دوی د یو بل سره خبرې کولی شي او نشي کولی. دا مسله به زه په روان درس کې بیانوم. دوی د یو بل سره دوا سلام کولی شي که نشي، دا مسله به روان درس کې بیانوم. یو بل سره بهر ته وتلی شي او که نه، یو بل ته ټلیفون نه کولی شي او که نه، ځکه چې نن سبا دا مرض هم دی والعیاذ بالله، دا حرام کار چې هلک او جنۍ لګوي، رشته شوي، نکاح نکاح شوي او یو بل سره ټلیفون خبرې، دې مسلو ټول تفصیل به مخکې راځي. خو صرف لنډه مسله دا ده، که د هلک کور والا د جنۍ خوښه نه شي یا د جنۍ کور والا د هلک خوښ نه شي، نو دوی به یو بل ته څه وایي؟ آیا دوی به دغه چل کوي کوم چې زموږ په معاشره کې دی، چې هلک کور والا به بیا د جنۍ شرموي چې موږ تلي مړې هغسې جنۍ وه، هغو چې راووته تکه توره او دیسې او مخې دیسې او خپې دیسې او لاسونه دیسې، او ما وایي زه خپل زوی له دا نه غواړم، هغه جنۍ غریبه په شرمونو وشرموي. جنۍ کور والا هغه هلک راغلی، هغه څه شی، هغه جسم ته وګوره، د هغه شکل ته وګوره، کاري نشتي، دا نشتي، دغه نشتي، په شرمونو وشرموي. خو که د هلک کور والا جنۍ خوښه نه شوه، ښه په ښکلې طریقه باندې وروره څه چې الله په تقدیر کې لیکلي هغه کېږي. زمونږ هغه هلک راضي نه دی په دې رشته، او دا واده موږ هغه نه کوو، نو چې هغه به راضي نه دی زمونږ دا کار نه شو کولی. تاسو ډېر درانه خلک یې، تاسو اوچت خلک یې، زمونږ د طرف نه به هېڅ مسله نشته، خو صرف دومره دی چې هلک نه دی راضي. او که بیا چېرته مخکې ژوند الله موږ له راکړو، موږ به د یو بل سره رشتې کوو، موږ د یو بل سره وروري ده، د یو بل سره زموږ ملګرتیا ده، موږ دا رشتې ساتو. خو دې کې صرف دومره ده چې د تقدیر مسله ده، او زموږ هغه هلک راضي نه دی. جنۍ کور والا به دقه شان وي چې تاسو خفه کېږئ، نو ستاسو هلک ډېر اوچت انسان دی، زموږ خوښ شو، خو جنۍ راضي نه دی. او موږ جنۍ واده کوو هلک ته، نو چې هغه پرې راضي نه دی، نو د شریعت مسله هم ده چې هغه پرې راضي نه دی، نو موږ یې نشو واده کولی. او که بیا چې د الله ژوند راکړو، موږ د یو بل سره رشتې کوو، تاسو به راضي موږ کره، موږ به درځو تاسو کره. دا د شریعت په رڼا کې دا خبره به داسې کې. او بل دا چې د انسانیت په دغه کې هم داسې ده خبره، یو سړی ستا کور ته راغی، جنۍ وغواړي، او یا هلک کور والا جنۍ غواړي، یا جنۍ کور والا هلک خپله لور یا خور ورکړي. دا د دنیا یو رواج دی انسانانو په منځ کې. نو په دې کې مطلب خو دا نه چې یو بل به شرمو، یو بل شرمول نه دي پکار، بلکې ښه په ارام به دا خبره پرېږدو. او څنګه چې ما لږ ساعت مخکې درس په اوله کې یا د بیان په اوله کې دا خبره وکړه چې بیا به دا خبره پټه ساتي چې کله پرې راضي نه شوې، بس د سره چاته وایم چې مونږ چا کر تلي او که نه یو تلي. او نه د جنۍ کور والا پکار دي چې دا ووایي چې د جنۍ پسې پلانې راغله او هغوی انکار وکړو یا موږ انکار وکړو، دې سره د جنۍ قدر چې دی هغه کمېږي. دې چې زموږ دا بیان ختام ته ورسېدو، الله سبحانه تعالی موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو. والله سبحانه تعالی زموږ په شریعت کې، عفوا الله سبحانه تعالی زموږ په معاشره کې شریعت عام کړي. او الله دې موږ له توفیق راکړي چې داسې قسمه رسمونه او رواجونه ختم کړو، کوم چې د شریعت خلاف دي یا کوم موږ ته نقصان رسوي. او الله دې په موږ کې هغه طاقت پیدا کړي د حق د ویلو، چې په هغې کې انسان د هېڅ چا نه هېرېږي، د هر چا په مخ کې حق وایي، صرف یېره کوي د رب العالمین. الله سبحانه تعالی په موږ ټولو باندې رحم وکړي.